السلام عليكم خرغلاس. The Tech Women Afghanistan یو بل پروگرام ته چې د Doing Business in Afghanistan په اړه دی. زمونږ نننۍ میلمه په دې پروګرام کې ښاغلی مطیع الله ځلان دی. ښاغلی مطیع الله ځلان د زیر ګروپ کمپنیز رئیس پاتې شوی دی او اوس هم فعلاً د همدې کمپنۍ کو فاوندر یا رئیس دی. اوس د ښاغلي ځلان نه غواړم چې موږ ته ځان لا ډېر راوپېژني چې زمونږ لیدونکي هم د دوی په باره کې لا ډېر معلومات پیدا کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم مطیع الله ځلان، زه د کابل اوسېدونکی یم او د دې تر څنګ زده کړې مې ایس سی اے او ایف آی ای کړې دي. ایس سی اے د افغانستان یو نړیوال ډیګری ده، ایسوسیشن آف چارٹر سرٹیفائیڈ اکاؤنٹنٹ. سو عموماً زیادہ په چارٹر اکاؤنٹنٹس باندې مشهور دي سی اے باندې. نو زموږ ډیګری د یو کے نه ده، داسې زده کړې مو پېښور کابل دواړو کې مکس کړي دي. خانم ها در وقت آغاز تجارت با کدام مشکلات مواجه میشن وقتی که یک تجارت می خواین آغاز بکنن؟ معلومات چې ده په تجارت کې یو غټ قدرت، یو غټ سرمایه وي. د ټولو نه اولنۍ ستونزه نه صرف نارینه ته ده، بلکې زنانو ته هم ده چې هغوی په افغانستان کې د معلوماتو د نشتون په امله کاروبار صحیح نسي پیلولی. دوهم غټه ستونزه، غټ مشکل دا ده چې دولتي ادارې هغومره کیپیبل نه دي، هغومره وړتیا نه لري چې بزنس وومن ته یا خصوصا بزنس مین ته په افغانستان کې یو داسې پلیټ فارم آماده کړي. هاو وی کین سستین اور بزنس؟ اف دیر از ا ډیماند دی ویل آلویز بی ا بزنس، اف دیر از نو ډیماند دی ویل بی نو بزنس. آی تھنک دی سسٹینبلٹی آف دی بزنس از اونلی بیسڈ آن دی سلیکشن آف دیٹ بزنس ویچ از ڈیمانڈ فل، ویچ از ڈیمانڈنگ. اف وی سلیکٹ ا بزنس ویچ ہیز اے گڈ ڈیمانڈ which is sustainable, the business by itself is sustainable, then we can grow. What can be a demand in the market for a business? There are two things. Whenever someone is selecting a business for himself or herself, there should be two selection. Number one is his or her own capacity. The second thing is you should find the demand. Mm-hmm. If you select the demand of the specific area of where you want to grow your business or start up your business, that specific area is very important. Because if you want to open a school somewhere, so you should find out what is the demand of that area. If there are more than 200 or 300 students, like an extra amount in some nearby schools, so you can open a very good private school. Mm-hmm. Because the numbers are exceeding in other schools. So if you open a new school, so that number will be directly converted to your school. So the demand of the specific area is very good to be identified. And specifically, there are several magazines, there are several workshops, there are several conferences where the businesswoman or the businessman should participate to understand the demands of the specific areas of Afghanistan. Thank you so much, Mr. Ghulam, for coming, for giving us your time.